السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم اسد الله او تاسو ګورئ پښتو کریټرز. په نننۍ ویډیو کې موږ د خپل چینل لپاره چینل آرټ جوړو او هغه چینل آرټ په موږ بیا په خپل چینل کې لګو چې څنګه طریقې سره به موږ خپل چینل کې دا چینل آرټ سیټ کوو او اپلوډ کوو. نننۍ ویډیو د څو کسانو په ریکویسټ باندې ده چې واتساپ باندې موږ سره رابطه کړې وه چې موږ له چینل آرټ جوړ کړئ او بیا د هغې طریقه هم موږ له وښایئ چې هغه به موږ خپل چینل کې څنګه سیټ کوو. نو تاسو له به د پکسلیب اپلیکیشن ضرورت دي. هغه تاسو د پلی سټور نه هم ډاونلوډ کولی شئ او انسټالولی شئ او که چېرې تاسو پلی سټور نه نشئ انسټالولی نو لینک ډسکرپشن کې دی، تاسو هلته نه هم ډاونلوډ کولی شئ. راځئ دا ویډیو سټارټ کوو چې څوک هم زموږ په چینل باندې نوي راغلي نو زموږ چینل د ځان سره سبسکرایب کړئ او ورسره د نوټیفیکیشن دا بیل آیکن هم آن کړئ چې هر قسمه نوې ویډیو راشي او تاسو ته نوټیفیکیشن ضرور رسي.
تاسو کته مونږ چینل آرټ جوړ کو داسې طریقې سره تاسو هم په پکسلیب کې چینل آرټ جوړولی شئ. دینه ښکلی پروفیشنل چینل آرټ هم جوړولی شئ که چېرې تاسو کوشش وکئ. دا ما سمپل یو تاسو له چینل آرټ جوړ کو. راځئ اوس د کو چې مونږ به دا چینل آرټ په خپل چینل کې څنګه سیټ کوو. راځئ په دې ویډیو کې وګورئ چې مونږ به دا چینل آرټ څنګه سیټ کوو. تاسو به په خپل موبایل کې ګوګل کروم اپلیکیشن اوپن کړئ او څنګه چې تاسو سره ګوګل کروم اپلیکیشن اوپن کړئ نو د ټولو نه مخکې به تاسو یوټیوب اوپن کړئ او هلته به تاسو خپل چینل لاګین کړئ، یعنی تاسو به خپل چینل کولاو کړئ. د هغې نه بعد به تاسو لاړ شئ په دې 3 ډاټس باندې به کلیک کړئ. څنګه چې تاسو په دې 3 ډاټس باندې کلیک کړئ نو لغونې به تاسو لاندې لاړ شئ. دلته یو آپشن درکړئ ډیسکټاپ سایټ، دا به تاسو دلته نه آن کړئ. دلته کې مونږ سره ډیسکټاپ سایټ اوپن شو. تاسو لښکاري زما چینل اوپن دی نو تاسو به په دې منیج ویډیو باندې اوکې کوئ. څنګه چې تاسو په دې منیج ویډیوز باندې اوکې کوئ تاسو لښکاري دلته کې ما سره نور آپشن کولاو شو. ډیشبورډ دی، ویډیوز آپشن دی او انالیټکس دی. تاسو به دا ایرو داسې لاندې باندې بوځئ، نور آپشن به تاسو سره راشي. دلته د مونیټایزیشن د آپشن دی. د مونیټایزیشن نه لاندې یو آپشن دی کسټمایز. په دې کسټمایز باندې به تاسو دلته نه کلیک کړئ. دلته کې ما سره چینل کسټمایزیشن آپشن کولاو شو. تاسو به د برینډینګ باندې کلیک کړئ. برینډینګ باندې چې تاسو اوکې کوئ نو دلته کې تاسو د خپل چینل لوګو هم چینج کول شي. تاسو له دغه بره آپشن ښکاري. بیا بینر امیج دی. بینر امیج که تاسو چینج کوئ نو په دې چینج باندې به اوکې کوئ او کم بینر چې تاسو تیار کړي نو هغه به تاسو دلته نه سلیکټ کړئ. څنګه چې ما سلیکټ کو تاسو لښکاري کسټمایز بینر آرټ، دا زما کسټمایز بینر آرټ دی. که چېرې تاسو دا لګوئ نو په دې ډن باندې به تاسو دلته نه اوکې کوئ. څنګه چې ما په دې ډن باندې اوکې کو نو تاسو له به اوس وښئ چې دا به څنګه طریقې سره ستاسو په کمپیوټر باندې ښئ، ستاسو په لیپټاپ باندې ښئ او ستاسو په موبایل باندې ښئ. تاسو لښکاري بیا به تاسو دلته نه پبلش کړئ نو ستاسو په چینل باندې به دا چینل آرټ ولګي. داسې طریقې سره تاسو خپل چینل باندې چینل آرټ لګولی شئ.